أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. سورہ بقرہ دریم سپارہ آیات نمبر 278. یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو اتقوا اللہ ویریگد اللہنا وذرو او پریگ دے ما هغه سو بقیا چې باقی دی من الربا د سودنا ان کنتم مؤمنین کو چرې تاسو مؤمنان یې. دې آیات یا ایها الذین آمنوا دا آیات سودو نازلودون ورستو د بعضی خلکو چې کوم دی په بعضو باندې د سود پیسې پاتې وي. یعنی په عربو کې دا رواجو سرنګ چې په شراب عام وو سرنګ به چې جواری عام وانو دک شانتي د حرمت د سود د نازلېدو نه مخکې د عربو په خپل منځ کې د سود کاروبار چلېدو. د بعضو خلکو په بعضو باندې پیسې وي، نو چې کله د حرمت آیاتونه راغلل او سود حرام شو نو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ټولو د سود کاروبار پرېښودو. خو بیا هم د بعضې خلکو په بعضو باندې د سود پیسې وي، نو حکم راغی چې د سود چې کومې پیسې دي نو دا به نه اخلئ. البته تاسو چې کوم اصل پیسې ورکړي دي، رأس المال چې ورته وي اصل پیسې تاسو ورکړي دي، نو هغه تاسو غواړئ نو تاسو چې کوم دی غوښتی شي. نو مکه فتح شوې وه او په مکه مکرمه کې دوه قبیلې بنو محزوم او بنو ثقیف دا دواړه قبیلې اوسېدلې. نو بنو محزوم او د بنو ثقیف په منځ کې د سود کاروبار چلېدو خو د حرمت نه مخکې. نو بنو محزوم چې وو نو دی ایمان راوړو اسلامي قبول کو، او بنو ثقیف اسلام لا نو قبول کړي بلکې صرف اسلام یې منلی وو. منلی مطلب دا چې دی کافران خو دی به ټکس ورکو جزیه به ورکول. داسته ما ویلو چې دی د ذمي ویلی شي چې کوم د مسلمانانو په ملک کې اوسیږي او دی ټکس ورکي مسلمانانو ته جزیه ورکي دی ته ذمي ویلی شي. نو د ذمي وینم داسې محفوظ ده څرنګه چې د مسلمان وینه محفوظ ده، ځکه د اسلام حقانیت د اسلام غلبه منلې ده. نو بنو محزوم ایمان راوړو، بنو ثقیف ایمان نه راوړي. خو دی خو د سود کاروبار د سود د حرمت نه مخکې د یو بل سره چلېدو، نو د بنو محزوم باندې د بنو ثقیف د سود پیسې پاتې وي. نو دوی ته مطالبه وکړه د بنو محزوم نه. بنو ثقیف والا ووی چې په تاسو باندې زمونږ د سود پیسې دي، دا پیسې مونږ له راکئ. بنو محزوم ورته ووی چې سود الله حرام کړی دی، لہذا مو مسلمانان شوي یو، ایمان مو قبول کړی دی، نو زمونږ چې کومې پیسې دي نو دا پاک مال دی، دا مونږ په سود باندې پلیتول نه غواړو. په دې باندې د دواړو جګړه شوله، د دواړو قبیلو خبره چې کوم دی د مکې مکرمې چې کوم امیر معاذ بن جبل رضی الله عنه یا عتاب بن اسید رضی الله عنه، بعضی معاذ بن جبل رضی الله عنه د مکې مکرمې امیر په دغه ټیم کې، او بعضی وی چې عتاب بن اسید رضی الله عنه د مکې مکرمې امیر، هغه ته دا خبره ورسېده. هغه دا ټوله خبره په کاغذ باندې ولیکله او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره راوړل. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته څنګه دا خبر را ورسېدو نو الله پاک جل شانه دا آیاتونه نازل کړل. الله او فرمایل یا ایها الذین آمنوا ای ایمان ولو اتقوا الله او یریګه د الله نه، وذرو او پرېږ دې ما هغه سیزونه هغه سود بقیه چې هغه پیسې بقیه چې باقی دي من الربا د سود نه، ان کنتم مؤمنین کو چرې تاسو مؤمنان یې مسلمانان یې. نو دا آیاتونه الله پاک جل شانه راولېږل. بیا په حجت الوداع په موقع باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام ټول خلک مخاطب کو، د دې نور وضاحت یې وفرمایو چې دا کم سودی کاروبار خلکو کوم مخکې، نو د دې چې کوم رأس المال دی، کوم اصل پیسې دي، مثال 1 لک روپۍ ورکړې وي
چې هله قرض و نو په دې پسې مثال په تور 100 روپۍ میاشت راتله یا 2000 راتله هر څومره چې راتله خو د اصل پیسې چې دغه مې ورکړې دا 1 لک روپۍ وي نو دغه 1 لک روپۍ خو به واپس کیږي خو په دې پسې چې کوم سود دی نو دا سود به معافي دا به نه اخلي اصل مال اغستلی شي خو سود نو نبی علیه السلام وفرمایل د حجة الوداع په موقع باندې چې دا قانون د یو خاص قبیلې سره د تعلق نشته دی با چې کوم خبره کړې ده الله چې کوم آیاتونه را لېږلي دي نو دا د یو خاص قبیلې یا د یو خاص خلکو دپاره دا قانون نه دی بلکې دا قانون عام دی کو د مسلمانانو په کافرانو باندې کومې پیسې د سود د مسلمانانو طرفه معاف دي او کو د کافرانو په مسلمانانو باندې کومې پیسې د سود نو د کافرانو د طرفه معافي دي یعنی صرف دا خبره د بنو ثقیف سره خاص نه ده بلکې کو مسلمانانو پیسې ورکړي دي نو هغې ډېر لوی تعداد په کافرانو چې د هغې د سود کومې پیسې وي نو اصل مال خو یو سړی اغستلی شي کمې پیسې چې قرض ورکړي خو په دې پسې چې کوم سود دی نو دا سود دا به نه اخلي او بیا نبی علیه السلام د ټولو لومبې چې کوم د سود پیسې معاف کړي دي د خپل تره عباس رضی الله عنه پیسې معاف کړي دي چې دا په ډېر لوی تعداد کې پیسې وي نبی علیه السلام لومبې د حضرت عباس رضی الله عنه د سود چې کومې پیسې وي نو هغه یې معاف کړي نو نبی صلی الله علیه وسلم د دې وضاحت وکړو چې دا قانون یوازې د بنو ثقیف یا د بنو محزوم دپاره نه دی بلکې دا عام قانون دی کو د مسلمانانو د طرف نه په کافرانو د سود کمې پیسې د مسلمانانو د طرف نه معافۍ د دې اغستل جایز نه دي ناجایز دي او که د کافرانو د طرف نه په مسلمانانو کمې د سود پیسې وي نو دا د کافرانو د طرف نه مسلمانانو ته چې کوم دا پیسې معاف وي نبی علیه السلام دا آیت الله پاک جل نازل کو او نبی علیه السلام د حجة الوداع په موقع باندې د دې بیا تشریح او تفصیل نور هم فرمایله یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اتقوا الله ویریږئ د الله نه وذرو او پرېږدئ ما هغه څه بقیه چې باقي وي من الربا د سود نه ان کنتم مؤمنین کو چېرې تاسو مؤمنان یې بتحریم الربا د سود په حرمت باندې کو تاسو یقین لرئ ایمان پې لرئ چې دا سود حرام کړی دی الله پاک نو تاسو بیا دا خبرې پرېږدئ فإن لم تفعلوا رستو آیات کې پسې الله پاک فرمایي فإن لم تفعلوا پس کو چېرې تاسو دا کار ونه کړو یعنی دا سود مو د سود دا کاروبار مو پرې نه ښودو سود مو حرام ونه ګڼو نو الله ورپسې رستو فإن لم تفعلوا پس کو چېرې تاسو دا کار ونه کړو فأذنوا نو تاسو تیار شئ بحرب جنګ ته من الله د الله ورسوله او د الله د پیغمبر یعنی دوو څیزونو کې الله پاک اعلان د جنګ کړی دی یو سودی سره د الله پاک جنگ دی بس چې کوم سړی سود کوي د الله دشمن دی د سره د الله جنگ دی او د الله د پیغمبر جنگ دی ورسره او دویم صحیح بخاری کې حدیث دی من عاد لی ولیا فقد اذنته بالحرب څوک چې د الله د اولیاءو د الله د دوستانو د نیکانو سره دشمنی کوي نو الله وی دی زما جنگ ته تیار شي نو علما فرمایي چې د دوه سيزونو کې الله د جنگ اعلان کړی دی او د دې دوه سيزونو باندې د استقامت او د دوړو سيزونو باندې د مداومت توجه همیشه د سود کوي همیشه د اولیاء سره دشمنی کوي د ایمان په سلب کې دي شي د دې وجه علماء د دوه ګناونو ځان په خاص تور باندې اوپاله او ساتي ځکه موږ تاسو سوچ کو ګره زمونږ استاد چې یو دشمن وي یا انسانانو کې د یو بل سره دشمنی وي نو دا دشمن کوشش کوي چې زه د خپل دشمن لوی نه لوی نقصان وکم خو کو دې نقصان د دې مطلب دی چې زه د ټول ټبر ختم کم مړې کم خدای د دوه وجو نه نشي کولی یا خدا چې د الله نه یریږي دا غي د وجه د خپل دشمن تسلوي یا دا چې د حکومت نه یریږي چې یاره کو زه دا ټول مړه کوم نو ماته حکومت کې دي سزا موت را ترا کی سزا را ترا کی دا غي د وجه یریږي یا د دوړو نه یریږي بعض خلک نه د الله نه یریږي نه د حکومت نه یریږي خدا کوم مخالف دشمنی شي دا غنه یریږي هغه په زور وروي او نور دې پسله کې دا تمنا ساتي چې د لوی نه لوی نقصان وکم دشمن د بل دشمن د پاره پسله کې دا یو ارزو چې کوم دی لري چې دا سړی چا اوخلې وټکولې او قسمه قسم نقصان وکړي خو جنون د بل چا وشوي زبې بدنام نشو نو پسله کې دا خواهش چې ماده تلوي نقصان ورسولې نو د الله په نس باندې د ټولي دنیا د ماشي د ورزر برابر قیمت نشته دی د الله په نس د ټولو نه لوی نقصان د خپل دشمن چې ایمان دی ایمان نو به ته الله ایمان سلب کوي نو علما فرمایي چې خاص کر د دوه ګناهونو نه ځان وساتئ یو د اولیاء سره دشمنی دویم د سود دا دواړو کې الله اعلان د جنگ کړی دی د سموي چې دشمن لسړی بیا لوی نقصان کول غواړي د الله په نسبت ټول لوی نقصان د څه دی ایمان سلب کول ځکه د ذره برابر ایمان چې ځان سره وړو نو الله ولې د دې دنیا په لس چنده باندې جنت ورکړي نو کوئی سړی الله دنیا کې هر څه ورکړي او قسمه قسم نعمتونه ولا ورکړي خو ایمان دې سلب کی او دا سړی همیشه لپاره ناکام نو دې کې الله پاک جل شانه اعلان د جنگ کړی دی
د دغه قسم د دې دغه نه چې کوم دی ځان هم ساتل پکار دی. کو څوک په دې کې مبتلا وي نو هغه هم په زوره باندې منع کول پکار دی. فإن لم تفعلوا پس کو چېرې تاسو دا کار ونه کړو نو فأذنوا یعنې د سود نه منې نه شوئ. فأذنوا نو تیار شئ بحرب جنگ ته من الله د الله ورسوله او د الله د رسول د الله او د الله رسول سره جنگ ته تیار شئ. وإن تبتم کو چېرې تاسو توبه وکړه فلکم نو ستاسو دپاره رؤوس اموالکم ستاسو د مالونو سرونه دي اصل دي. فلکم ستاسو دپاره رؤوس دا د رأس جمع د رأس سر ته ویلی شي اصل ته ویلی شي. اموالکم ستاسو د مالونو اصل چې کوم دی هغه دي. لا تظلمون نو پتاسو لا تظلمون نو پتاسو ظلم کوئ ولا تظلمون او نو پتاسو ظلم کیږي. وان تبتم کو چې تاسو توبه وکړه ان د سود د حرمت نه وروسته تاسو د سود نه توبه وکړه نو چې توبه مو وکړه نو تاسو د پاره بیا اصل مال تاسو چې کوم پیسې ورکړل دغه شته دي خو دې به سود نشته دي. وان تبتم کو چې تاسو توبه وکړه فلکم نو تاسو د پاره دي رؤوس اموالکم ستاسو د مالونو چې کوم اصل دی ستاسو مالونو چې کوم اصل سرونه دي کوم چې تاسو پیسې ورکړي دي قرض نو هغې پس چې کوم سود دي دا خو به نه اخلئ خو چې کومې پیسې مو ورکړي دا ستاسو حق دي تاسو اخیستلی شي. لا تظلمون نه به تاسو ظلم کوئ یعنې تاسو چې کوم اصل پیسې ورکړي دي په هغې پسې به سود نه اخلئ دا تاسو ظلم کوئ. لا تظلمون نه به تاسو ظلم کوئ په زیاتو اخیستو باندې ولا تظلمون او نو په تاسو ظلم کولی شي یعنې تاسو چې کوم اصل مال ورکړي دي نو په تاسو به ظلم نشي کوئ هغې نه به نشي کمولی او هغې کې به ټال مټول هم نشي کولی اصل به تاسو له درکوي نو زیادت په تاسو نه کوئ دا تاسو ظالمان کېږئ په دې سره تاسو د هغې نه سود اخلی او که د اصل مال نه هغې کمی نو بیا هغې ظالمان دي نه به تاسو ظلم کوئ نه به په تاسو باندې ظلم کولی شي. نو دلته الله فرمایل چې وین تبتم کو چېرې تاسو توبه وکاږله نو که یو سړي د سود نه توبه ونه کاږله او د حرمت نازلېدو نه وروسته مخکې د حرمت د آیاتونو نازل شو د هغې نه بعد د بیا سود کو او سود حلال ګڼو سود حلال ګڼو حرام یې نه ګڼو نو دا سړی مرتد دی او د ده حکم بیا دا دی چې یو سړی سود حلال ګڼي د ده حکم دا دی چې د په اسلام کې کومه ګټه کړې ده نو هغه به د ده په وارثانو باندې تقسیمیږي او چې د ارتداد د کفر نه وروسته د کومه ګټه کړله نو هغه بیت المال کې جمع کیږي نو دې سړي ته بیا دغه اصل مال هم نه میلاویږي چې دی سود حلال ګڼي او چې نه یو سړی سود حرام ګڼي خو بیا یې هم کوي نو بیا حکومت وقت له پکار دی چې سر جهاد وکړي سر جنګ وکړي دا سړی بیا باغي دی د ده به ټول مال بیا قبض کېږي هغه به بیت المال کې ساتلی کېږي امانت په وي چې دی توبه وکړي د سود نه نو دغه مال به ورته بیا میلاوي. نو دلته الله فرمایي فإن لم تفعلوا پس که چېرې تاسو منع نه شوئ د دې کار نه نو فأذنوا نو تیار شئ بحرب من الله ورسوله جنگ سره جنگ ته د الله او د الله د رسول. وان تبتم کو چېرې تاسو توبه وکړه د سود نه مو توبه وکړله حرمت نه وروسته چې مخکې چې کوم سود کړی دی وروسته خو توبه وباسره نو فلکم ستاسو دپاره دي رؤوس اموالکم ستاسو د مالونو چې کوم سرونه دي کوم اصل دی کوم قرض مو ورکړل دی هغه ستاسو دپاره دي. لا تظلمون تاسو به ظلم نه کوئ چې سود واخلئ رأس المال چې ورته وي اصل مال چې کوم اصل قرض د ورکړي نو لا تظلمون تاسو به ظلم نه کوئ په هغوی باندې ولا تظلمون او نو په تاسو باندې ظلم کولی شي چې ستاسو نه کوم اصل مال تاسو ورکړل دی رأس المال چې ورته وي نو هغې نه به تاسو نشي کمولی نه به تاسو ته ټال مټول کولی شي چې نن راشه سبا راشه بل ورځ بیا راشه بس تاسو له به هغه درکړي. وان کان ذو عسرة کو چېرې وي دا مدیون دا قرضداري وان کان کو چېرې وي دا قرضداري ذو عسرة تنګ دسته وي نو فنظرة مهلت ورکول پکار دي دې قرضداري ته الی میسره تر مالدارېدو پورې. وان تصدقوا کو چېرې تاسو صدقه وکړله خیر نو دا ډېره بهتره ده لکم تاسو دپاره ان کنتم تعلمون کو چېرې تاسو پوهېږئ. اوس یو سړی قرضدار دی دوله پیسې ورکړي دي نو دې چې پسې لړ شي هغه وي ما سره نشته دی نو دې به وله مهلت ورکوي ډایرکټ به یې نه غواړي بلکې دې کې ډېر زیات فضایل راغلي دي چې سړی د چا قرضداري وي او دې ورله مهلت ورکړي نو په دې الله پاک جل شانه ډېر خوشحالېږي. ابو هريره رضی الله عنه یو روایت را نقل کړی دی هغه فرمایي یو تاجر او دې تاجر به خلکو له مالونه چې کوم دی په دغه باندې ورکول په نیټه باندې یا به ورله قرض پیسې ورکولي نو ده چې کوم غلام مقرر کړی په قرض را ایستلو باندې چې د قرض به یې راوکاږو نو هغه ته دا وصیت کړی چې که یو سړي سره زما دا قرض ونی نو ته به پرې سختي نه کوې بس مهلت وله ورکوه کیدای شي زما د الله نه دا امید دی چې الله په موږ باندې رحم وکړي الله به موږ سره سختي ونه کړي. نو دی هغه خپل غلام ته وصیت کړی چې ته چا نه قرض اخلي خپل قرض ترې وباسي زما ده
نو که د هغه سره پیسې نه وي نو خیر د مهلت ورته ورکوه، سختي پرې مه کوه. وي دی چې کله وفات کېدو او وفات شو نو الله پاک جل شانه د ده سره هم د عفو او درګذر معامله وکړله. الله ته وفرمیل تا زما په بندګانو باندې سختي نه ده کړې نو زه په تا باندې هم سختي نه کوم او ته ستا چې څومره ګناهونه دي ټول ما ته معاف کړي. نو ډېر احادیث بل حدیث پاک کې راځي چې کوم سړی یو سړي ته قرض دی او دې سړي ته مهلت ورکو، ټیم یې پوره شو دغه سره نه وي دو ته مهلت ورکو، نو نبی علیه السلام فرمایي چې دا سړی په ورځ د قیامت ته الله د عرش ته سوري د لاندې چې په هغه ورځ به د بل څه سوري دي. هر سړی به چې کوم دی په سخته کې مبتلا وي او صرف دقه د الله د عرش ته سوري به وي په هغې د لاندې به دې کس ته الله پاک ځای ورکړي. او تفسیر ابن کثیر د چې کوم دی په حواله د مسند احمد را نقل کړی دی، فرمایي چې کوم سړی یو کس ته قرض ورکړي او دی ورته وایي چې زه په 10 تاریخه پورې تعالی ما قرض درکړې په 10 تاریخ ما ته را پیسې واپس کړئ، نو تر 10 تاریخه پورې خو د مهلت ورکړی دی، نو دې سړي ته که د 10,000 روپۍ ورکړي دي نو د 10,000 ثواب روزانه درته میلاویږي. که 100,000 ورکړي دي مثال اوس چا پیسې ورکړې دي ته وایي چې یاره په 1 تاریخ په مال واپس راکړئ، قرض یې ورکړو، انسان سره یې ښه وکړو، نو تر 1 تاریخه پورې دې سړي ته روزانه چې 10,000 روپۍ د ورکړي دي نو روزانه ده ته الله د 10,000 روپو د صدقې ثواب ورکړي. او چې کله هغه نیټه راله او بیا هم د دې قرضداري سره نه وي 1 تاریخ راغی بیا سره هم نه وي بیا ورته د مهلت ورکو نو د هغې نه پس دې سړي ته الله پاک د هغې په ډبل باندې روزانه ثواب ورکړي. 10,000 روپۍ ورکړي نو 100,000 ثواب روزانه الله پاک درته ورکړي. نو قرضداري ته مهلت ورکول، خو بعضې قرضداري خو داسې چې ورسره وي او ډوبوګیان نو که یو سړی بیا د هغې نه په سختۍ سره وغواړي بیا ټیک ده، خو نه چې یو سړي سره نی غریب دی تا ته پته سره نشته دی بیا مهلت ورکول پکار دی، ځکه چې څوک د الله د مخلوق سره رحم کوي الله رب العالمین د سره بیا کوم دی رحم وکړي. نو وان کان ذو عسرة کو چې وي دا مدیون د قرضداري ذو عسرة تنګ دسته پیسې ورسره ني نو فنظرة نو مهلت ورکول دي ته الی میسره تر مالدارېدو پورې تر غني کېدو پورې. وان تصدقوا او دا کو چې تاسو صدقه وکئ خیر لکم دا ستاسو لپاره ډېر غوره دی ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهېږئ. هو یو سړی دی او دغه وس نشته دی نو که ته د خپل قرض غواړې نو هم دا ستا لپاره ناجایز نه دي، خو الله پاک وایي چې صدقه ډېره بهتره ده چې تا ته پته چې دی نشي راکولی او تا ورته چې کوم دی پرېښودې دغه پیسې نو دا ستاسو لپاره ډېر غوره دي او دا ستاسو لپاره به د ډېر خیر سبب وي په ورځ د قیامت باندې. دنیا کې به هم الله پاک د دې صله تاسو له درکوي، د دې هغه بدله به درکوي او آخرت کې به هم درکوي. وان تصدقوا دا چې تاسو کو چېرې تاسو صدقه وکئ په دې مدیون باندې قرضداري باندې خیر دا ډېر غوره دي لکم تاسو دپاره ان کنتم تعلمون کو چېرې تاسو پوهېږئ. نو مثال په طور بعضې داسې وشي چې ټول مال ورته معاف کړي دا ډېر بهتر دی، کو ټول نیم ورته معاف کړي بیا هم بهتره دی، کو دغه نی نو کو 3 حصه ورته معاف کړي نو هم بهتر دی، څومره چې د ده وس او که نه وس کې د معاف کولو طاقت نه وي نو خیر د مهلت ته ورته ورکړي چې کله ورسره وشوي دله بیا واپس ورکړي. واتقوا ویریږئ یوما د هغې ورځې نه یعنې د هغې ورځې د عذاب نه ترجعون چې تاسو به واپس کولی شئ فیه په هغه ورځ کې الی الله الله طرف ته ثم توفى بیا به تاسو ته پوره درکولی شي ثم توفى بیا پوره ورکولی شي کل نفس هر یو نفس ته ما کسبت یعنې بدله د هغه څه کسبت چې د کړي وي وهم لا یظلمون او په دوی به ظلم نشي کولی. دا آیات عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمای چې دا آیات د نزول په اعتبار سره د ټولو نه اخیری نازل شوی دی او د دې آیات نه تقریبا 21 ورځې وروسته بیا نبی علیه السلام وفات شو او بعضې روایتو کې دي چې 9 ورځې وروسته نبی علیه السلام وفات شو. د دې نه مخکې د سود د حرامو د حلالو د جایزو د ناجیزو ټول ذکر تیر شو، وروسته الله پاک جل شانه دې ورځ د قیامت ته چې کوم دی متوجه کړو چې واتقوا ویریږئ یوما د هغې ورځې نه ترجعون یعنې د هغې ورځې د عذاب نه چې هغه 50,000 کال ورځي 50,000 کاله ورځ به وي. نو که تاسو سود کوئ نو دا سود پرېږدئ هغه ورځ ډېر خطرناک ته په هغه ورځ باندې به تاسو ته الله پاک د دې سزا درکوي. نو الله پاک ورته د قیامت هغه ورځ چې کوم دی ور یاده کړله چې دا حلال او حرام ذکر شو نو که تاسو د حرامو نه نشئ صبرېدلی نو د قیامت تا ورځ ځان ته رایاده کړئ نو بیا به ډېر په اسانه سره سود نه صبر شئ او ډېر په اسانه بیا تاسو حلال ګټئ د حرامو نه به ځان ساتئ ځکه چې دا ورځ ډېره خطرناکه ده. هغه ورځ به الله جل شانه ډېر زیات غصه وي او نبی علیه السلام ته به الله پاک ته چیغې وي چې یا الله پاک زما امتیان سره حساب کتاب شروع کړه، امت تنګ شوی دی، خلک په آدم علیه السلام ته رد شي او هر انسان به دومره ځای وي
چې صرف 2 قدمه چې کوم دی په یو ځای باندې لګي دي، نور ځای به دته نه وي، او هر سړی به بربند وي. عائشه رضی الله عنها د نبی علیه السلام نه تپوس کړي الله پیغمبره دا خلک چې بربند وي نو د خلکو له حیا نه ورځي. عائشه رضی الله عنها ډیره حیا نه کوه. نبی علیه السلام او فرمایل او عائشه رضی الله عنها د الله پیغمبر خلک په یو بل ته نه ګوري. نبی علیه السلام وی ای عائشه دا دومره خطرناک ورځ ده چې په دغه ورځ به د ټولو خلکو نظرونه د الله په عرش باندې یو بل ته بسوک نیوي. هر سړی به د خپل مناسب عمل مناسب خولو کې ډوب وي، څوک په ټاکونو پورې، څوک په زنګونانو پورې، څوک په نومه پورې، څوک په تر سره پورې په خولو کې ډوب وي. هر سړی په دغه ورځ نفسي نفسي وي، یا الله زما مثلا پلار به د زوی نه تختی، زوی به د پلار نه تختی، مور به د لور نه تختی، لور به د مور نه تختی، هر سړی به د یو بل نه تختی. او د دې وجه به تختی چې زما حساب کتاب خو لا پاتې دی، اسنه ډیره نیکی وغواړي، د یو بل نه به تختی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه نه مخکې به خلک ټول انبیاء پسې آدم علیه السلام پسې ابراهیم علیه السلام هر یو به عذر پیش کړي، زه د الله مخې نشم. یو د دواړو جهانو مبارک سردار صلی الله علیه وسلم به هغه به چې کوم دی په سجده باندې پریوځي او الله ته به جاړي. الله به ورته وفرمایي محبوبه سر اوچت که څه غواړې؟ وي الله پاکه ګرمي ده، سخته ورځ ده، ځکه ورځ به نور دا به نیزوار وي، ځمکه به د تانبي وي. دا نور د ځمکې نه څومره لرې دی، څومره تپش او څومره زیاته ګرمي پکې. نو چې ځمکه د تانبي شي او نور چې کوم دی نیزوار شي، څومره سخته ګرمي به. الله خلک تنګ شوي د نبی علیه السلام به حساب کتاب شروع. الله پاک په وفرمایي حساب کتاب شروع کوم، خو ما سره به کوي حساب کتاب څوک؟ نبی علیه السلام به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخکې، ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخې ته نه دی په شا پریوځي چې زه د الله مخې له څنګه لاړ شم، ما څه کړي دي. بیا به نبی علیه السلام په زور ور مخکې کی او دې به د الله مخې ته داسې نشي ودرېدی لکه د ګډ چې بچی پیدا شي په کم ټایم کې، او دا بچی په خپلو خپلو نشي ودرېدی، دقسې به ابوبکر صدیق رضی الله عنه د الله د یارې نشي ودرېدی. په درېیمه پیره چې ور مخکې کی او الله رب العالمین ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته د خپل شان مطابق وګوري، د الله غصه به یخه شي، امت سره به نرمي راولي. الله به دې سره حساب کتاب وکړي، دغه ټول مال، ټول جان، ټول وخت زما په پیغمبر او زما په دین باندې لګولي. نو الله نبی علیه السلام به ابوبکر صدیق ته چا د وجه زموږ د استاد لپاره به مخکې کړي چې د الله غصه یخه شي، د الله رحم راشي. د هغې نه پس به بیا چې کوم د حساب کتاب او په دغه ټایم کې به دغه د قیامت کې چې کوم خلک دي به دومره تنګ شوي دي، به یا الله موږ د جهنم ته لړ شو، خو د حساب کتاب شروع شي د دې سختۍ نه خلاص شو. نو دوی خو له جهنم به لیدلي نه که نه، دوی خو صرف دقه سختي لیدلې ده، دوی وایي چې موږ جهنم ته هم لړ شو چې د دې سختۍ نه خلاص شو. نو هغه ورځ الله پاک دلته کې یادي چې هغه ورځ ځان ته مخې ته کوي د حرامو نه چې کوم دی لاس راونه غاړې حرام مه دغه کوه، حرام مه خورئ. نبی اسلام فرمایي ته کوم سړي یوه نوڼی دا چې کوم دی حرامو ګېډې ته لړه د هېڅ قسمه عبادت نه قبلېږي. او نبی علیه السلام غوندې مشفق پیغمبر، رحمدله پیغمبر، هغه فرمایي دا وجود د جهنم دپاره ډېر مناسب دی چې کومه غوښه دا په حرامو سره لوی شي. د حرامو د حلالو ذکر تیر شو، اوس الله پاک هغه ورځې طرف ته متوجه کړي چې دې ورځې سوچ وکړئ، نو چې تاسو دا سختي را یاده کړئ او الله پاک تاسو ځان ته خپل مخې ته کوئ، د رب عدالت مخې ته کوئ او هغه سخته ورځ مخې ته کوئ، نو تاسو به ډېر په اسانه د سود نه صبر شئ، د حرامو د رشوت د دې نه به صبر شئ، د ګناهونو نه به صبر شئ. ځکه دا ټولو نه اخري آیات دی. د دې آیت نه وروسته نبي علیه السلام 9 ورځې 21 ورځې وروسته بیا نبي علیه السلام وفات شوی دی. واتقوا ویریږئ یوما د هغې ورځې د عذاب نه، د هغې ورځې نه، ان د هغې ورځې د عذاب نه، ترجعون چې تاسو به واپس کولی شئ فیه په دغه ورځ کې الی الله الله طرف ته، ثم بیا توفا به پوره ورکولی شي کل نفس هر یو نفس ته ما کسبت یعنی بدله د هغه څه کسبت چې د کړي وي، دنیا کې نیک عمل کړي وي نو د هغې د ذرې ذرې به ورته پوره پوره بدله الله ورکړي، او که بد عملي کړي وي نو د هغې به ورته هم الله بدله ورکړي. لا یظلمون الله پاک په وفرمایي چې نن ورځ په تاسو باندې ظلم نه کېږي، کو یو نفس نیکي کړې ده د هغې به پوره پوره ثواب الله ورکړي، کو بدي کړې د هغې پوره پوره ثواب ورکړي. توفا پوره به ورکولی شي کل نفس هر یو نفس ته ما هغه څه کسبت چې د کړي، یعنې بدله د هغه څه کسبت چې د کړي په دنیا کې، وهم لا یظلمون او په دوی باندې به ظلم نشي کولی، یعنې چې کومې نیکۍ کړي بلکې دته به عملنامه مخامخ شي. الله به ورته وفرمایي چې بنده دې عملنامې ته وګوره، زما فرشتې چې کوم ستاسو په اعمالو باندې مقررې وي تا باندې خو زیاتي نه دي کړی، چې تا یو نیک عمل کړی دی د هغې ثواب یې کم دي کړي وي، یا تا یو ګناه نه ده کړی تا پسې چې کوم دی ګناه دي کړي وي، د چې عملنامې ته وګوري دی به اقرار وکړي چې الله پاکه نه دی فرشتو ظلم کړی دی بلکې دا څه چې کړي دی ما په دنیا کې کړي، او دی به اریان شي چې دوی خو نه وړه ګناه لیکل پرېښي دي نه غټه ګناه لیکل پرېښي دي، نه وړوکې
وړنی کی لیکل پریخي دي پرشتو نه غټنی کی لیکل پریخي نو د دې بدله بوت الله پاک په آخرت کې ورکړي دی وجو نه کې کوي چې پوره بدله ته ملو شي د ګناه نه ځان ساتي چې الله پاک دا غي سزا تاسو له درنکي یا ایها الذين امنوا ای ایمان والو اتقوا الله او یریګه د الله نه ودرو او پرېګ د ما هغه سو بقیه چې باقی پاتې شوی دي من الربا د سودنا د سود چې کوم د رأس المال نه علاوه چې کوم سود ستاسو پاتې شوی دي ان کنتم مؤمنین کو چې تاسو مؤمنان یې به تحریم الربا او تحریم په حرمت ربا باندې فإن لم تفعلوا پس کو چې تاسو داسې اونکړل یعنی تاسو د سود نه منې نشوي فأذنوا تیار شي تاسو بحرب جنگ تا من الله د الله سره ورسوله او د هغه د رسول سره د الله او د الله د رسول د جنگ سوک طاقت لري شي وان تبتم گجر تاسو توبه وکړئ فلکم ستاسو د پاره فلکم نستاسو د پاره دی رؤوس اموالکم ستاسو د مالونو چې اصل کم دی ستاسو د مالونو چې کوم سر دی کم چې تاسو اثر قرض ورکړی دی اک ستاسو د پاره شته دی کو تاسو مطالبه کوي غواړئ اند تاسو د پاره دی لا تظلمون نه تاسو ظلم کوي په سود اغستلو سره زیات اغستلو سره تاسو ظلم نه کوي ولا تظلمون او نو تاسو ظلم کولی شي چې تاسو کوم اصل مال دی دا غینه کم کړی شي یا ټال مټول وکړي شي و ان کانا کو شریوی دا قرضداري ذو عسرت تنگ دستا فنظرتن مهلت ورکول پکار دی دی قرضداري تا الی میسرتن تر غنی کېدو پورې تر مالداري دو پورې وان تصدقوا کو شرط صدقه وکړئ خیر نو دا ډیره غوړه ده لکم تاسو د پاره ان کنتم تعلمون کو شرط تاسو پوهیږئ واتقوا یریږئ یوما د هغه ورځې د سزا نه د هغه ورځې د عذاب نه ترجعون تاسو واپس کولی شئ فيه په هغه ورځ کې الی الله الله تا ثم توفى بیا پورا ورکولی شي کل نفس هر یو نفس تا ما هغه ما یعنی بدله د هغه سو کسبت چې د کړی وي ګناه کړی وي کو نیکی کړی و هم لا یظلمون او په دوی به ظلم نشي کولی یا ایها الذين امنوا ای ایمان والو اتقوا الله او یریګه د الله نه وذروا او پرېګ د ما هغه سو بقیه چې باقی پاتې شوی دي من الربا د سود نه ان کنتم مؤمنین کو شرط تاسو مؤمنان یې فإن لم تفعلوا پس کو شرط تاسو د شي اونکړل یې سود نه منې نشوي فاذنوا تیار شي بحرب جنگ ته من الله د الله سره او رسوله او د الله د رسول سره وان تبتم کو شرط تاسو توبه وکړه فلکم نستاسو د پاره دی رؤوس اموالکم استاسو د مالونو اصل استاسو د مالونو سرونه لا تظلمون تاسو به ظلم نه کوي ولا تظلمون او نو تاسو ظلم کولی شي وان كان ذو عسره کچری دا مدیون دا قرضدار ذو عسره تنگ دستا فنظره مهلت ورکول پکار دی قرضدار تا الی میسره تر مالداري دو پوری تر غنی کې دو پوری وان تصدقوا کچری تاسو صدقه وکي خیر دا ډیر غوړه د لکم تاسو د پاره ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ واتقوا یریږئ یوما د هغه ورځې د عذاب نه ترجعون تاسو به واپس کولی شي فيه په هغه ورځ کې الی الله الله طرف ته ثم توفى بیا پورا ور کولی شي کل نفس هر یو نفس ته ما هغه سو کسبت چې د کړی وي یعنی ما جزاء ما کسبت یعنی بدله د هغه سو کسبت چې د کړی وي وهم لا یظلمون او په دوی به ظلم نشي کولی یا ایها الذين امنوا ای ایمان ولو اتقوا الله او یریګه د الله نه ودرو او پرېږدئ ما هغه سو بقیه چې باقی پاتې شوي دي من الربا د سود نه ان کنتم مؤمنین کو چېرې تاسو مؤمنان یې فإن لم تفعلوا پس کو چېرې تاسو داسې ونکړل فأذنوا تیار شئ بحرب جنگ ته من الله د الله سره ورسوله او د هغه رسول سره وان تبتم کو چېرې تاسو توبه وکړه تاسو توبه وکړئ فلکم نستاسو د پاره دی رؤوس اموالکم اصل ما استاسو د مالونو اصل او استاسو د مالونو سرونه لا تظلمون تاسو به ظلم نه کوئ په زیات اغستلو سره ولا تظلمون او نه به په تاسو ظلم کولی شي په کم در کولو سره وان کان ذو عسره گشری ویدا قرضداري تنگ دستا فنظره مهلت ورکول دی الی میسره تر مالداري دو غنی کېدو پوری وان تصدقوا کچر تاسو صدقه وکړئ خیر نو دا ډیره غوړه ده لکم تاسو د پاره ان کنتم تعلمون کچر تاسو پوهیږئ واتقوا یریږئ یوما د هغه ورځې د سزا نه د هغه ورځې د عذاب نه ترجعون تاسو به واپس کولی شي فيه په هغه ورځ کې الی الله الله طرف ته ثم توفى بیا پورا ور کولی شي کل نفس هر یو نفس ته ما کسبت ما جزاء ما کسبت یعنی جزاء ما کسبت یعنی بدله د هغه سو کسبت چې دوی کړی وي د نفس کړی وي وهم لا یظلمون او په دوی به ظلم نشي کولی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الہ العالمین ته زموږ نه راضي شي، زموږ لوی واړه ټول ګناهونه معاف کړي. کم درس چې مونږ وکړو الله الہ العالمین په خپل دربار الهي قبول او منظور او فرمای. الہ العالمین زموږ دا درس خالص تخپل رضا وګرځي. څومره کمی کوتاهی پکې رانه شوي الله مونږ ته معاف کړي. الہ العالمین د حاضر مجمع کې څومره بیماران دي، کورونو کې بیماری دي، ټولو ته شفای کامله عاجله مستمره ورکړي. الله څومره قرضداري د قرضونو نه اخلاص کړي، څومره پریشانه حال پریشانې ختم کړي، څومره ناحقه بندیوان وي د بند نه آزاد کړي. الہ العالمین حاضر مجمع کې په زړونو کې د چا څومره جایز حاجتونه الہ العالمین د خپل غیب خزانونه پوره کړي. الله کو څوک بې کوره کورونه ورته ورکړي. الله د کوم خلکو رزق لنډ تنګ دی الہ العالمین رزق یې فراخ کړي. الہ العالمین باران د رحمت فقدر د حاجت ته اوبه په مونږ وکړي. الله باران د رحمت فقدر د حاجت ته اوبه په مونږ وکړي. الہ العالمین باران د رحمت فقدر د حاجت ته اوبه په مونږ وکړي. الله زموږ د ټولو نه راضي شي. الله مشران الہ العالمین هغې ته مو د عزت ژوند ورکړي، کشرانو ته د دیندارۍ ژوند ورکړي. الله د زنانو په سرونو مو د حیا او د عزت صادرونه واچوي. الله خاتمې زموږ د ټولو بالخیر او بالایمان کړي. په وخت ځن قدم د زړه په صدق سره په ژبه زموږ د ټولو مسلمانانو دا پاکه مبارکه کلمه چالو کړي لا اله الا الله محمد رسول